دستور و قافلے چې د خیبر پزړه دیر شي دستور و قافلے چې د خیبر پزړه دیر شي سپوږمۍ د تاتری او د علم سره چرګشي بولان سره زخرا غیګه په غیګه خپل په خپل شي په وره د چترال کې پلوشي د نورو بشي په هر لار د حسن د احساس اورو نبل شي په هر زړه کې د مینې غورزنګونه په غوبل شي د هر ګدر په غاړه د درخو د بنگلو شلنګ شي د هر کاڼي نه پورته د ادم د رباب ترنګ شي ژوند د احساس سترګه کې نظر د علایې شي هر ونه غنه کې غیرت د ملالۍ شي د مینې د مابڼ لیونې مش شي په ګډا شي ژوند د اباسین زړه کې موجونه په خندا شي په هر ښکلي تندي کې د خلوص د وفا خال وي په هر ښکلي نظر کې د خندا د رڼا ټال وي په غر په سمه یو شانې ګلونه شي شینکي شي داغونه د غانټول د زړه زخمونه شي مسکي شي په زلفو کې څو ښکلي درېدي ګلونه راوړي مهین زړه لیونی شي د خندا نه په شا ووړي سپرلي بیا راځه زما د مینې ایمان ګوره راځه ځان خبروا زما د زړه زما د زوره ځان مې در لوګې نه کو کټول در نظر نشم مس نشم نشه نشم ستا په غېږ کې خمار نشم نو بیا مې په سر سترګو د اجل په کاڼ اوله ما سچې زما سورې زما پل په کاڼ اوله